هغه کوم کسان چې خوراټي یا سنورینګ کوي اوس کولی شي د هفتې 102 پاونډه بینفټ واخلي چې د میاشتې 513 پاونډه کېږي. سنورینګ یعنی خوراټي یا کوم کسان چې خوراټي کې په خوب کې اوس د پی ډبلیو پی او بینفټ ده چې هغه ورته اپلای کولی شي، مګر هغه خوراټي داسې نه دی چې هر یو خوراټي خو یو ډېر نارمل شی دی چې کسان یې کوي، مګر هغه خوراټي یعنی هغه سنورینګ چې ستاسو د کوم مریضي د خاطره راغلي، تاسو کولی شئ د پیپ دپاره چې بینفټ هغه یو دولتي بینفټ د هغې دپاره اپلای وکړئ او د میاشتې 518 پاونډه واخلئ. هغه مریضي څه شی ده؟ هغې ته ابستراکټیو سلیپ اپونیا وایي. هغه غلط هغې ته هغه رقم مریضي ده چې تاسو په مثال کله وده کېږي، ستاسو شش مداخله کوي او تاسو اکسیجن نشئ اخیستلی. دا یو ډېر کامن ده، ډېر زیاتره کسان لري چې دا د زیاتره وخت عملیات د طریقې نه جوړېږي، خو هغه کوم کسان چې لري هغه ډېر خطرناک خوراټي کوي، داسې نه ده چې نارمل خوراټي کوي چې هغه سم موټرسایکل یا سم موټر چلوي. نو هغې دپاره فلحال په لندن کې ماشینونه شته چې ته به ځې خپل ډاکټر ته، بیا هغې ته یو 40 ساعته په شفاخانه کې ساتي، بیا تا ته یو ماشین درکوي چې کله تاسو وده کېږي بیا هغه ماشین په خپل په خوله باندې لګوئ او بیا وده کېږي، بیا هغه ماشین اکسیجن تولید کوي چې نه پرېږدي چې هغه خوراټ یې ته وکړي بیا ته خوراټ یې نه کړي. خو کوم کسان چې دغه مریضي لري یا ابستراکټیو سلیپ اپونیا لري، نو کولی شي چې د دولتي په بینفټ دپاره اپلای وکړي او د هفتې 102 پاونډه یا د میاشتې 513 پاونډه د دې بینفټ دپاره واخلي. دا فرق نه کوي چې تاسو کار کوئ او که نه کوئ. که تاسو کې دا مریضي شته یعنې دا تکلیف شته، تاسو کولی شئ د دې دپاره اپلای وکړئ. د دې دپاره هغه پوره معلومات هغه لینک یې ما لیږلی دی چې تاسو کولی شئ خپل د شخصي معلوماتو دپاره ووایئ، یا هغه کوم کسان چې تاسو پوهېږئ چې مکمل داسې یو خوراټ کوي او ډېر خطرناک خوراټ یا موټرسایکل یا موټر چلوي، نو دې ته دا ویډیو ولګئ کېږي هغې دپاره دا ویډیو هغې کېږي د بینفټ دپاره ایلیجبل وي. نو که غواړئ معلومات واخلئ ما ته میسج وکړئ، زه هغه لینک تاسو ته لیږم او تاسو کولی شئ معلومات پرې واخلئ. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاتو.